یو شیز عقیدتاً حرامول دویم راته، او دویم نمبر قولاً پزان حرامول، او دریم نمبر عملاً پزان حرامول. عقیدتاً حرامول ستوی؟ عقیدتاً داسی چې یو شیز حلال دی او ته دا حرام دی دا نخورم، دې سره انسان د ایمان نوزي. د دې لومبي آیاتو کې د یو اهم حکم طرف ته الله حکم راکوي او یو اهمه مسله ده. اول نزول داسې و د نزول شان نزول د دې آیات چې یو صاحب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته راغلو او نبی علیہ السلام ته وی چې کله زه غوښه اخورم د څاروي نو زما کوم نفسانی خواهش چې دی هغه شهوت په ما غلبه شي، نو ما د دې دغه غوښه په ځان باندې حرامه کړې ده. قسم مې خوړلی چې زه به غوښه نه او په ما په ځان حرامه کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله دا آیات راولېږه چې مؤمنانو ټولو ته ووایه چې کوم شیز الله حلال کړی دی هغه په ځان نه حراموي او دې نه توبه وباسي او دا دې خوري. او بعض علما وایي نشه نزول دا سو چې یو څو لس تقریبا لس صحابو پکې درې مشرانو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانو لا زمون ازواج مطهرات د نبی علیہ السلام او زمون امهات لا رالل او د نبی علیہ السلام د عبادت متعلق تی تاسو کو چې نبی علیہ السلام څنګه عبادت کوي. نو بیبیانو ته نبی علیہ السلام د شپې الله تم ولاړ یو د کیږي روجم نیسی او د قشان خوراکم کوي او خپل بیبیانو سره ملاویږي او کله نه ملاویږي. دې دریو صحابه بیا چې نبی علیہ السلام دومره لوی شان ولا الله ورکړی دی او د شپې الله ته ولاړي نو نه هغه خود ټول جهان سردار دی ارسو تعالی ما کړی ټول الله ته ولاړي نو زه به ټول عمر خوب نه کوم او ټوله شپه به الله ته ولاړی. بل صحابي وي زما به ټول عمر روژه وي ما په ځان خوراک بند او بل صحابي وي بعد زه به واده نه کوم بیبي به نه ساتم. رسول الله مبارک ته چې پته ولګېده دا آیتونه الله نازل کړه چې دوی ته وویل چې په ځان حلال شیز مه حراموئ. او بیا ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیثو کې داسې راځي چې ما جنت لیدلی دی ما دوزخ لیدلی دی ما د الله عجایبات لیدلی دي زه خوبم کوم لګیا یم او عبادتم کوم خوراکم کوم روژم نیسم او خپلو بیبیانو اسلام ورزم او نوم ورزم نو زه ټول د الله نه یاره خو زما ده او زه دا چلونه کوم او خپل بدن له آرام ورکوم خپل ځان له آرام ورکوم او د خپل بیبیم را باندې حق دی. تاسو ولې داسې چل کوئ؟ دا زما طریقه نه ده او چا چې زما طریقې نه اعراض وکړ دې زما نه دی. ومن رغب عن سنتي فلیس مني. بهر کې دې آیاتونو کې الله رب العالمین د دغه شیز حکم کوي چې حلال شیز به په ځان حراموي نه. شریعت اندازه مقرر کړې ده حلال شیز چرته په ځان حرامېږي نه. دا یاد ساتئ او بیا د دې درې درجې دي لږ یاد ساتئ دې خبرې ته سوچ ساتئ. یو شیز عقیدتاً حرامول دویم راته، او دویم نمبر قولاً پزان حرامول، او دریم نمبر عملاً پزان حرامول. عقیدتاً حرامول ستوي؟ عقیدتاً داسي چې یو شیز حلال دی او ته دا حرام دی دا نخورم، دې سره انسان د ایمان نوزي. دا یاد ساته یو شیز الله حلال پیدا کړی ته حرام دی دا او دا زه نخورم او دا ما په ځان حرام کړی دی،
نو کو عقیدتن دا چلو کو نو په دې سړی د ایمان نو ایمان نخلاصي لکه بعض خلک د زناورو بعض سيزونه دغه د قربانو په دغه کې موجود خدا لري دي غری بعض خلک دا حرام دی حرام لکه ته حرام کړی الله نه حرام نه الله رسول حرام کړی ها طبعا شیز دی بعض عملا طبعا چې طبيعت ته وته نه کیږي مې خو حرام نه دي دغه شان نور سيزونه په ځان باندې حلال سيزونه حرامول چې دا حرام دي دا سړي د ایمان نوځي یو قولن دی قولن دا چې یو سیز ته یې دا بزن نخرم دا ما په ځان باندې حرام قسم دی خورم چې دا بزن نخرم نو دا په دې سړي دغه کیږي او دا قسم به مات کی دا ضروری دی چې دا قسم مات کی دا تاسو ته ان شاء الله په یو کم درشم سپاره کې په سورۃ التحریم کې راشي چې نبی علیہ السلام یو شیز قسم خوړ چې زبدا شات بیا نخرم یو قسم دغه وغه نخرم قسم یو خوړ الله آیات رو لګلې مت حرم ما احل الله لك تا ولی حرام کو هغه چې الله پتا حلال کړي دا اخرى ناغه به اخرى د قسم کفاره به ورکړي قسم کفاره څه د سبق کې را روان دي رسول او یو طبعا عملا شیز دی نو کو طبعا عملا شیز وی لکه زما تبت نکیږي دی خورم نو خیر دی مخره ډیر خلک داسې دي چې طبیعت ته نکیږي یو سیز خوخي نه وي نو بس خیر دی که شریعت سمانه نه ده کړې مې خوره یا دا چې ډاکټر باندې بند کړی وي او ډاکټر ته چې مخره دا شیز دار لخنه دی بدن له ډیر داسې سيزونه دي چې د انسان بدن لخنه وي نو مې خره په دې باندې هیڅ ګناهګار توب نشته نو دې کې الله مونږ ته وایي چې ولې په ځان حرام هغه سيزونه چې کم حلال دي لا به داسې چې نه کوي او کوم که په دې باندې سړي ګناهګاري نو دې آیات کې الله رب العالمین داسې او بلم یو خبر آیات ساته دا زموږ په دې معاشره کې او په دې دغه کې دا کیږي دا مسله یاد ساته یو سړی لکه چې اوس کا چینس کم بس ټیک شو لکه چې حرام الله شک وي اسکم دا وایي کنه کو دا دی وی چې حرام الله ش چې اوس کم کنه نو کو دغه وخت کې د اوس کله بیا د قسم کفاره ورکړي چې اوس حلال دی او ته حرام الله شک ویسکم حرام دي شي په ما کو ویسکم او اگر بیا مجبور کړ چې نه ویسکا نو کو دې اوس کو د حرام د لفظ دی ویلو ارز چې روډه وغیرہ ارز نو بس اوس وګوره د قسم کفاره ورکړي ګوره خاصه هغه چیز دی بیا خو دا یاد ساته دا خلک ډېر حرام الله شک وی قربا او بیا وی مجبور کې وی خوري نو بیا وګوره قسم کفاره ورکړي قسم کفاره سره رسو تر روان نو دې لومبي آیات کې الله رب العالمین د دې باره کې خبره کوي رسو آیات بیان خبره کوي یا ایها الذین آمنوا اے د ایمان خاوندانو منګو تاسو ته الله وی لا تحرموا محرم و تاسو طیبات پاکیزه سيزونه کم طیبات پاکیزه سيزونه ما احل الله لكم کم چې حلال کړی دی الله تاسو ته الله دا حلال او دغه کړی دي چې دا حلال دی او دا حرام دي مخکینی آیاتونه کې شو رسونی کې مرا روان دي او د قشانه حدیثو کې چې کوم حلال دي دا په ځان حرامینا ولا تعتدوا د حد نه تجاوز نکې د حد نه چې کوم حدود الله خولي دي چې دا شیز حلال دی هغه به حلالي نو ته د حد نه تجاوز نکې چې حلال شیز به حرام کې ان الله بشك الله تعالى لا يحب نمحبوب كي نخوخي المعتدين سوق چې د حد نه تجاوز کوي الله وسره محبت نساتي وكلوا او خره مما د هغه رزقنا رزقكم الله جدر کړی الله تعالی تاسو ته حلالا پاک سيزونه خره کوم چې حرام دی هغه بنخره
واتقوا الله ويريگه دچانا الذي دا اغي ذاتنا انتم به چه تاسو باغ باندې مؤمنون ایمان لرون کې د دغه ذات نو یریږي حلال شیزونه خله د حرام نظام ساتي او حلال شیزونه پزان باندې محرام وي لا يؤاخذكم الله نسيتا صلى الله تعالى باللغو فلغو سرا يمين لغو من تبارك في ايمانكم استاس بقسم باندې ولكن يؤاخذكم لكن تاسو نسبه ما باغبانه عقدتم الايمان چې تاسو کلک کړی تاسو قسمه فكفارته نو کفاره د اطعام خوراک دی 10 مساکین د لس مسکینانو من اوسط اغه درمیانا حال ما تطعمونا چې تاسو یخری اهلیکم پخپلو بال بجبانی او کسوتهم او یا جامی دستاسو او تحریر رقابتهم او تحریر رقبه یا آزاد ولد غلام دی فمن لم یجد سوک چې دا نمونی ور چې دا نمونی نو بیا داسې فصيام